हेलो गाइस अस्सलाम वालेकुम زه مقاس احمد د یوټیوب چینل پښتو بوز له طرفه ستاسو په خدمت کې حاضر یم ملګرو نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه دی چې موږ خپل فیسبوک اکاونټ یا خپل فیسبوک پیج یا جیمیل اکاونټ دا به موږ څنګه اډ کوو په یوټیوب خپل یوټیوب چینل سره یا څنګه به لینک کوو راځئ ملګرو چې وګورو چې څنګه به لینک کوو او څنګه به اډ کوو خو اول زموږ چینل سبسکرایب کړئ زموږ ویډیو لایک کړئ او مخکې ملګرو سره شیر کړئ ګوګل کروم زه کولاوم که تاسو سره اوپرا مینی وي تاسو بالکل اوپرا مینی کولاولی شئ بیا به تاسو لینک سرچ کړئ یوټیوب به پکې کولاو کوئ ملګرو یوټیوب نه بعد به ملګرو تاسو خپل چینل لاګین کوئ لازم به موږ الریډي لاګین یو نو بل بیا به راشو موږ مای چینل ته مای چینل چې موږ کولاو کو ملګرو نو دلته به لاړ شو کسټمایز چینل ته کسټمایز چینل چې موږ کلیک کو نو دا به راشي دلته بالکل زمونږ چې کوم ځای لوګو لګېدلي هغې ځای له به راشي نو تاسو به دلته د ایډیټ دلته به آپشن راځي دا پنسل ټایپونه دا به کلیک کوئ دلته به راشي ایډیټ لینک یا ایډیټ چینل آرټ نو ایډیټ لینک په ووایي نو ملګرو دا تاسو کولی شئ چې دلته کې وګورئ لومبی به مونږ خپل لوکیشن د وکړو چې لوکیشن یعنی مونږ کوم ځای اوس پاکستان یم نو تاسو پاکستان کې کلیک کوئ چې څوک نور ملګري د ابوظبي کې وي یا یو ای کې وي یا افغانستان کې وي نو هغوی به بالکل خپل ملک د کنټري ورکولی شي پکې دا ګورئ اپډیټ کنټري سکسسفولي وشو ښه کسټمایز لینک ته اوس په مونږ ښکته راشو ملګرو دا ګورئ اورلی فرسټ 5 کسټم لینک وایي دې کې د دې مطلب دا دی چې تاسو کم از کم 15 لینکونه اډ کولی شئ نو مونږ به دې کې لومبنی لینک کو دلته به ولیکئ ستاسو څه اډ کول غواړئ نو زه به خپل فیسبوک پیج نو زه به دلته کې ولیکم فیسبوک بیا به زه لاړ شم فیسبوک ته لاګین بشم فیسبوک ته زه لاګین کیږم تاسو به خپل چینلو کې خپل لاګین شئ دلته به ملګرو زما پیجونه دي نو زه به خپل پیج به زه لینک کوم نو تاسو به هم خپل پیج کولاو کوئ دا زما پیج دی نو زه به دا یو پیج کلیک کوم نو دلته به ملګرو تاسو لپاره بالکل دغه راشي چې دا به تاسو لینک تا دی نو دا به تاسو دا یو آر ایل به کاپي کوئ دا ما کاپي کو اوس په بیا بیک راشم یو آر ایل دلته غواړي نو دلته کې به هغه پیسټ کړم دا ما پیسټ کو اوس ما ډن والو تاسو بالکل دا وګورئ فیسبوک هلته راغی چې دا ستاسو اوس چې تاسو څنګه دلته لینک کلیک کوئ نو ډایرکټ په ستاسو پښتو بوز زما فیسبوک پیج دی نو هغه به کولایي نو همدغه شان به ملګرو زمونږ چینل دې نه علاوه تاسو اوس بل لینک کولی شئ چینل به داسې لینک کوئ په یوټیوب کې دې سره تاسو نور هم لینک کولی شئ ما اوس فیسبوک ورکو نو یو بل هم ورکولی شئ ایډ نو دلته کې به تاسو ورکوئ که د چا ټویټر وي ټویټر به ورکړي که د چا ګوګل کروم ورکوي ګوګل ورکوي نو د ګوګل ورکړي خو زمونږ صرف دا یو فیسبوک ما ورکو نو دا یو فیسبوک ما له ډېر شی دی تاسو چې څه ورکوئ نو ور به کوي ملګرو دغه شان ویډیو به موږ نورې هم ورکوو د نورو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کوئ او د بیل بټن کلیک کوئ چې زموږ نوي نوي ویډیو تاسو دپاره اول تاسو وکتی شئ نو ملګرو دا ویډیو د وخت کې ختمه شوه او نوي ویډیو کې به موږ تاسو سره بلې ویډیو کې ملاویږو امید لرو دا ویډیو به ستاسو ډیره خوښه شي سلام کوم الله پامان